إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين دو قسم انسانان دي او مخلوقات دي امت کے او فہر یو امت کے دو قسم انسانانی زن انسانان دسی وی چاگئی پہر سک پہ پہر سکے عقیدہ وی کا عمل وی کا جون وی کا ہر شے دخپل زمانے پا نبی پورے پہر سکے اقتدا کئی زن انسانان پہ دنیا کی رسی وی چاگئی دخپل زمانے دا نبی فہر سکے اقتدا نہ کئی اور دا اللہ قانون دے رسی رے چکل ہر یو نبی ہر یو امت تر آگلے رے او دی نبی دی خپل امت تا دی دعوت ور کرے رے چی زما خبر اومنے او خلقو دا ویلی دی چستا خبر نمنو دا اللہ دا طرم نبی پیسل دا سی راگلے رے چی اللہ دا سی خلق فعذاب بانی اختکری زما دا موضوع حاصل دا خطبی حاصل بنن دا انشاءاللہ
پچا پوری دنن زمانی د مسلمان اقتدا دا او ما او تعالی سکول څنګه زما استا جنن څنګه دې ما او تا پسی چین رست کم خلق را روان دې ما او تا سکو چا غب سکی یو خو خلق دې چاغی دا سوچ کی چی ظالم پا ہر سکی پا محمد الرسول اللہ پوری روانی ہر سوچ دائی چی زما ہر یو صد رسول اللہ سر موافق او دائیم فکر وی دا غریب چی زما نروست چی کم خلق را روان دے اغب پا ما پوری پا دے کی اقتداو کی زپ رسول اللہ پسی روانی زما بچیم پا رسول اللہ پوری لانی پا جون کی دا سوچی ہمیشہ رفارا ہمیشہ رفارے دا فکری دا غمی پزلکی داغا چی زخ پل عرص دا رسول اللہ پا طریقہ بانے کوما او دائم غمی چی ما پسی روستا چی سوک را روان دی آغا ما عرص دا رسول اللہ پا طریقہ ہو دی حوزن خلق آغای پا خپلم دا رسول اللہ دا طریقین خلاف چری گی اگر خپل مقتدا شیطان گرزولی پا ہر سکے پا شیطان پسی دے روانی او دائیم فکر وی چھ زمان رست با زمان بچے و زمان ملگرے زمان شاگر دابم پا شیطان پسی دا قفی ور روانی دا خبر یاد ساتل غوانی منت محمد الرسول اللہ ہمیشہ بلکہ قرآن او محمد الرسول اللہ دوانو دلی خبر دعوت را کرے رے چی تا پا ہر سکی اقتدا پا محمد الرسول اللہ پوری وکا شیطان پوری اقتدا مکا و ہر ایو خبر چی دا محمد الرسول اللہ دا خبرین خلاپا دا گولی دا شیطان اقتدا دا و دا آغا پا قدم دی قدمی خودی او دا بے یاد ساتا تا چی کمی او کار دا رسول اللہ دا سنت و خلاپ ننوکا و پتا پسی چی سمر خلق روانو دا قیامت پوری بستا پا دی گناہ کی ہی سی لکہ سرنگی چی او سرے نیک عملو کی او دا رسول اللہ تابیداریو کی دا قیامت پوری چی سمر خلق دا پدے نیک عمل کی تابیداری کی انو دا قیامت پوری ببود دا ثواب و اجر کی حدیث کی راگلی دی رسول اللہ یو ذلی جریر ابن عبداللہ وی رضی اللہ تنہو نبی علیہ السلام سروی منگا ناستو یو قوم راغی تا خلق رال شڑی دزان نتاو کلی وی توری غالو تا ارچلی وی اکثر دمو زرو بلکی طول دمو زرو دری قبیلی خلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خلق کلی دل نبی علیہ السلام وہ جڑل ددائی دی حال تے چھے وقتل چھے دا سمر غریبانان خلق رے مسلمانان دی او غریبانان دی او دمرا دا اکثر بدنوں نے امکارو دا بدن دا پٹاولو انسا سم پروگرامی نو وگیو فاقاوا غریبی وارے رضیاتا پدائی بان دا اللہ نبی چھے دا حالولی دو کورتا ننوتا و بیتا روتا و دسی اوکو بلال تیویل آزان وکا رضی اللہ تعالی بلال چکل آزان وکو اقامت چکل اوشو مون چکل سر تورتی دو دلہ نبی منبر دو خوتا و خود بے ویلا اول خدایات وا یا ایوہ الناس اتقو ربکم اے خلق و درب نیر وکی اگا اللہ نوی لے گئی چی تاسی دی یو جنس نا پیرا کری وی دداغ جنس نا اللہ دداغ نفس بی بین پیرا کری وی او دداغ دوانو نا اللہ دیر نا لینا و زنانا دیر دیتا ان اللہ کان علیکم رقیبا دایاتی وی او بی ای دایات وی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ایمان والا او دا اللہ نوی لے گئی ہر یو انسان دے دا سو چکی چی سبا دا قیامت دا پارا ما سا تیارے کہے سنے مکی لی گری
او د الله نه ویریږي، الله ستاسو په عملونو باندې خبردار دی. دا ښه آیاتونه چې ولوستل دې خلکو ته ویل، ای خلکو، د چا چې څه وس کېږي، که د چا د روپۍ وس کېږي، که د چا د غنمو وس کېږي، که د چا د کجورې وس کېږي، که د چا د کپړو وس کېږي، حتی چې که د چا نور څه وس نه کېږي، نیمه کجورې د وسې کېږي، هماغه دې صدقه وکړي. نبی علیه السلام چې را بیان وکړو او چې د منبر نه را کوز شو، اول یو سړی راغی او یو بټوه ورته وسره د روپو په دې لاسو کې نشي را پورته کولی، د اوسپنې روپۍ وي، د زرو روپۍ وي، دا لاس یې عاجزه و د دې روپو د دې بټوې د چټولو نه. نبی علیه السلام ته یې په صدقه کې ورکړه. خلکو چې را سړی ولیدو، بس هر چا د خپلې وسې مناسب، چا کپړې، چا غنم، چا یو شی، چا کجورې. صحابي وایي د نبی صلی الله علیه وسلم مخې ته ډېرې د کجورو د کپړو دا ودرېدلې. د نبی صلی الله علیه وسلم دې مخ داسې پړقا شروع کړه د ډېرې خوشحالۍ د وجه. خو خبره دا وه، د دې نیک عمل دپاره بنیاد څوک و؟ د دې خبرې دپاره هغه اولنی سړی چې د روپو بټوې ډکه راوړه، خلکو چې ورته وکتل، خلک په ده پسې روان شو. او نبی علیه السلام بیا دا خبره وکړه، هر څوک چې داسې ښایسته دین، ښایسته طریقه باندې عمل وکړي، وروسته چې پسې څومره خلک روان وي، نو د ده په بکې ثواب کېږي. لکه څرنګه چې دا خبره ده چې څوک په یو غلطه طریقه باندې عمل وکړي، ومن سن سنتا سیئه کان علیه وزروها ووزرو من عمل بها، په یو غلط چا پسې روان شولې، په یو غلط مقتدا پسې روان شولې، په یو غلط مشر پسې روان شولې، چې څرنګه ستا ګناه وشوه، وروسته تر قیامته پورې ستا په دې غلطۍ کې چې څوک ملګرتیا کوي، په حق کې به ستا ګناه هم کېږي. نن د دې زمانې مسلمان، د دې زمانې مسلمان دې لږ څه وچوکي چې ستا مشر په دې اعمالو کې څوک دی، او ته اقتدا په چا پورې کې، لږ خپل ژوند ته دې سوچ وکړه. مسلمان ستا بچی، ستا ورور، ستا ملګری، ستا شاګرد به هغه شان کارونه کوي چې څرنګه ته کې. سوچ وکړه، مقتدا دې څوک دی، مشر دې څوک دی، ستا د قیامت پورې چې وروسته دا خلک ستا پر عمل کې رواني، دا به ټولو کې به ستا د ګناه صحیح بریا. قابل نا قابل دا آدم علیہ السلام زیو، اولی یو بنیاد دا غلطی خبری کی کھولو، غلطی پا غلط شیطان پوری اختراع وکڑا، اولی دا آدم زی قتل کو حابل، او محمد الرسول اللہ فرمائیلی دی صلی اللہ علیہ وسلم تر قیامت پوری کی سمر مڑی کی گئی، او سوک سوک وجنی دا دبا پاکی پورا ہی سیو. کله چې دیات کې الله فرمایي، ما چې همیشه لپاره یو کلی کې پیغمبر را لېږلی دی، هر یو کلی ته چې زه نبی الله وایي را لېږم، د هغه کلی غټان او مستان وایي چې انا وجدنا آباءنا علی امه، زمونږ پلار نیکه څه نیکه څه کارونه کړي دي، موږ به هغه د پلار نیکه په نقش قدم باندې رځو، موږ د نبی په نقش قدم باندې نه ځو. الله وایي دا به مخکنو خلکو هم داسې خبره کوله، محمد رسول الله چې کله اول راغی دې امت ته، نو د دې امت ظالمانو، کبراو، غټانو دا خبره کوله، ویل زمونږ پلار نیکه چې څه کارونه کړي، موږ به په حقه پسې ځو، موږ ویل ستا خبره نه منو، محمد صلی الله علیه وسلم ته ویل. امت یې هم دغسې کار شروع کړو. زه یو څو مثالونه انشاءالله پیش کوم چې ما او تا د چا په اقتدا پسې روان یو، او ما او تا څوک خپل مقتدا ګرځوي. د ټولو نه اول مثلا دا حدیث دی صحیح، دا عبدالله بن مسعود روایت دی، صحیح حدیث. هغه فرمایي چې د چا دا سوچي چې سبا د قیامت په ورځ باندې زه د الله سره د اسلام په حالت کې مخامخ شم، چې داسې حالي چې د قیامت ورځ راشي او زه د الله سره د مسلمانۍ په حالت کې مخامخ شم، نو هغه دې
د دې منځونو خیال ساتي په هغه ځای کې چې په کوم ځای کې اذان د دې منځونو دپاره کېږي او داسې دې نه کوي چې دی دا مونځ په کور کې داسې شروع کړي لکه پلانکی متخلف او منافق چې په کور کې مونځ کوي او دا د نبی د سنن الهدا نه دي دا د هدایت سنت دي او که د نبی د سنت د هدایت څوک پرېږدي او سړی په کور کې مونځ کوي اگر که دا مونځ کول ښه کار دی خو کور کې ته کوې اقتداء د رسول الله نه کوې بلکې د منافقانو اقتداء کوې او په کور کې ته مونځ کوې داسې به ګمراه شي لکه څنګه چې نور خلک ګمراه به شي خطا به شي کور کې مونځ کول دا ستا اقتداء په رسول الله پورې نه ده دا اقتداء دې په شیطان پورې ده اس دے دے زمانے مسلمان زان تا سو چکی مسلمانا پکور کی منس کول دا منافقانو صفت دے دا پا منافقانو پوری اقتدا دا دا منافقانو پا قدم بانی قدم کی خودل دی پا محمد رسول اللہ دا وینا موافق دا ما خستن او دا سار مون کی سوک پا جماعت کی نکی محمد رسول اللہ وی دا پا منافقانو بانی دا ما خستن او دا سار مون دے زانی تکل زان تا سو چکا دسی تا پر خبر کی پچا پر اختراع کرے تا یو خیستہ بنیاد کی دا یاد ساتا چت جمین نزی ستا بچے بم سبا دا کشانتا ہوئی بچے زما بابام دا سکار بکاو زان دے دا گناہ مقتدہ جوڑ کو تا دا زان اگا کس جوڑ کو چکم دا غلطی غلط کار دا پار ذریعہ شلا تر قیامت پوری چې ستانه دا سبق څومره څوک اخلي دا هغه به هم دومره حصه وي لکه څومره چې ستا حصه یو عالم دی ډېره ناشنا واقعه ده امام غزالی رحمه الله ویلي ده چې کله د دې اوس زمانې د مسلمانانو عمل ته ګوري او بل طرف ته اختلاف پر رسول الله پوری گوری او دا آغا عالم کسی تا او گوری تبا گنوی چی دا طول دا شیطان پا قدم بانی دی خلق و قدمی کو دی ابو عبداللہ وی رحمه اللہ ابو عبداللہ یو عالم دی دی وی زد حاتم ال احمسی ملگره اما یو حاتم تائی دے دا بل سرے دے دا حاتم الاحمسی بل سرے حاتم الاحمسی دے تابعینو تا تب تابعینو ندے نزدی سرے دے دے ویو ظلمنگا حج تروانو دری سوا و شل کسانو زوی دے خپل مشر دے خپل ملگری سروی روانو ما حج تا مونگل چیزو منگ مند سا حج تلار شو سفرم چکاوی ری علاقی تا منگا ورسی دو ری علاقی تا دیو تاجری او دکاندار سرم شپرالا پغلالا روٹی وکلا شپا چکل تیر شوا دغ دکاندار وی در ری علاقی تاجر وی دی حاتم تیویلی ویلیرا زخونن زمان پدی کلی که او لوی عالم بیمار دی او دری علاقی قاضی دی دد خواله لک زما ته پوسې کومه بیمار دی حاکم هم یو نیک عمله سړی و هغه چې دا خبره د ده نه واورېدله ویل یاره عالم بیمار دی اول خو حاکم په بیمار پرسی کې ثواب دی ډېر زیات تلل به دیم د رحمت دلاندي راتلل به دیم د رحمت دلاندي ملایکې به هم دله دعا غواړي ډېر ثواب اسیم د بیمار په تپوس کې ډېر زیات ثواب دی او بیا ویل عالم سڑی تو خو اسی قتلم عبادت پہ دا دید پارا زمد سرویل دا دی عالم تو پوس لزم اگا عالم چی او یو مشہور عالم دے محمد ابن مقاتل انہوں دے رحمہ اللہ وی من چی کل تو پوس للاڑو دا دی عالم تو پوس لہ زما دا قصہ دا دی پر تولی چی نن با ماو تا خپل جن تا گورو چه ما او تا پا چا پوری اختیدا کهو ما او تا پا چا پسی روانیو ما او تا دا خپل جن آیه دا رسول اللہ پا تیری قروان کرده که ما او تا پا بلتا پسی دی خبر تا سوچ کوا چه ما او تا ننسا کهو دا زماو ستا بچی با ما قشان کار کهی با وی کل چه منگ دا دروازی لورلو
دروازه د مولوی صاحب چې وا د قاضي صاحب چې وا غټ گیټ یې لګولی دی او د کور د پاسه مزیدار د دې دروازې د پاسه یو گنبد د پاسه جوړ کړی. حاتم چې دا حال ولیدو نو داسې حیران شو، ویل ښه هذا بابو قاضی، هذا باب العالم، دا عالم دی، دا قاضی صاحب دی، دا مولوی صاحب دی، دا شیخ صاحب دی، چې د ده د کور د ګیرد ته وګوره، د ده د کور د ګیرد د پاسه دی دا ګنبد ته وګوره، دا څنګه د دې علاقې لوی عالم او لوی قاضی دی چې دی داسې کور او داسې دروازه د کور جوړه کړې. اول خو بار ډېر حیران شو، ور چې وټکېدو خادم را ووته، اجازه یې ورکړه چې قاضی صاحب وایي چې راننوځئ. حاتم وایي چې زه په کور ور ننوتلم، ما چې د دې کور پردې ولیدلې، په دې کور کې مې شیشې ولیدلې، په دې کور کې مې چې چمنونه ولیدل، د دې کور وسعت او تازګي مې ولیدله. ما ویل چې دا څنګه عالم دی چې د ده داسې غټ کور دی، دومره تازګي په کور کې شیشې. وایي کله چې دننه د هغه کوم خاص مجلس و د قاضي، وایي هغه ته اجازت وکړه چې دلته راځئ دننه. دننه چې موږ وړلو، قالینونه غوړېدلي دي، بسترې غوړېدلي دي، بالښتونه دي، تکیاګانې دي. وایي زه دننه چې ننوتلم، د ده د سر د پاسه یو غلام ولاړ دی، ببوز یې ورته وایي. نو هغه سړي هغه دکاندار چې و د دې قاضي تپوس یې وکړو د بیمارۍ چې څنګه یې، هغه ویل چې سیمه تپوس یې چې وکړو. وایي زه داسې حیرانه ولاړ وم، دا حاتم وایي. وایي ما ته قاضي صاحب ویلې چې ته م کېنه که نه. ویل ما ویل چې زه نه کېنم. ویل ما ته ویلې ولې ستاسو ضرورت دی. ویل ما ویل چې او ضرورت مې دی، لږه جلتي مې ده. څه جلتي دې ده؟ څه ضرورت دې څه دی؟ ویل ما ورته ویل حاتم، وایي ما ورته ویل چې زه درنه یو تپوس کوم، یو سوال درنه کوم، یو معلومات درنه کوم. ویل ما ته ویل قاضي صاحب راته ویل جواب به زه درکړم، څه تپوس کې وایه. ویل ما ورته ویلې چې قاضي صاحب تاسو ملاستئ، وایي که لږ نېغ کېنئ نو ښه به وي. وایي چې کېناستو، وایي ما ورته ویلې قاضي صاحب محمد ابن مقاتل د مفسرینو د تفسیر والا په لوی مفسرینو کې شماري. وایي ما ورته ویل چې دا علم تا د چا نه کړی؟ ویل چې علم ما د ثقو د کلکو علماو نه کړی. هغو د چا نه کړی؟ هغو د اصحابو د رسول الله نه کړی. ویل ما ورته ویل اصحابو د رسول الله د چا نه دا علم کړی؟ ویل هغې راته ویلې چې اصحابو د رسول الله د رسول الله نه دا علم کړی. ویل ما ورته ویل چې رسول الله د چا نه دا علم کړی؟ ویل ویلې چې دا یې د جبریل علیه السلام نه کړی. ویل ما ورته ویل چې جبریل علیه السلام د چا نه دا علم کړی؟ ویل چې دا یې د الله نه را نقل کړی. ویل ما ورته ویل د الله په نوم دله قسم درکوم، کومه وحی چې الله جبریل ته کړی او جبریل محمد رسول الله ته راوړی او محمد رسول الله خپل صحابه ته ښودلی او صحابه او تابعینو ته ښودلی او دا علم تا ته رارسېدلی، د الله په نوم دله قسم درکوم چې په هغې کې داسې شته په هغه وحی کې چې چا کلا او کور جوړ کړو نو دومره ثواب یې دی، چا چې په کور کې شیشې ولګولې دومره ثواب یې دی، چا چې کور ته پردې ځوړندې کړې دومره ثواب یې دی. داسې پکې شته؟ ویل چې نه، دا خو پکې نشته. ویل ما ورته ویل چې په هغه وحی کې څه خبرې دي؟ هغه کومه وحی چې الله جبریل ته راوړې ده او جبریل رسول الله ته راوړې ده او رسول الله صحابه او موږ ته داسې رارسېدې، په هغه کې څه خبرې دي؟ ویل په هغه کې دا خبرې دي چې دا آبادیانې جوړول ښه کار نه دی. نبی علیه السلام داسې ژوند تېر کړی دی، که تاسو ته د رسول الله د ژوند معلومات وي، د یوې یوې لمحې محمد رسول الله عایشه فرمایي د دنیا نه تللی دی، خو محمد رسول الله چرته د غنمو پروټۍ باندې د اوربشو پروټۍ باندې چرته دوه ټیمه نه دی موړ شوی. د الله نبی همیشه د پاره په کوزکي باندې ملاست دی. د الله د نبی بستره نه وه، د الله د نبی د بسترې هغه مالوچي وو، هغه د کجورو پوستکي وو. د الله د نبی چې کله په بستره باندې به سم ناست وو، چې کله به پاک کړو انډیری به په بدن کې اثرات کړي وو. د الله د نبی داسې کورو چې صرف دومره ژوند به قرته تېراوه چې صرف شپه به پکې صفا کېدله، چې کله به باران راغی نو د الله د نبی کور به راسه کېدو. دا حدیثو که ویل داسې مسلې وي. ویل زه درنه یو تپوس کوم شیخ او عالم صاحب، نو زه تا نه دا تپوس کوم چې تا دا کور پوخ جوړ کړی دی
دا بنگلہ دی جوڑا کلی دا بمن اقتدیتا اقتدیتا بی فرعون و نمرودا ام اقتدیتا بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پچا پر اقتدا کلی دا تا پا نمرود و پا فرعون پر اقتدا کلی او کتا پا محمد رسول اللہ پر اقتدا کلی دا اللہ پا قرآن کے منترسی وی طول مومنانو تا وی ہر چاہتا وی لقد کانا لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ اللہ وی اے مومنانو ساسو لپارا خیستا اقتداء چی دا اگر دا اللہ پا رسول پوری دا دا اگر چاہ لپارا چی اللہ منی ورز دا آخرت منی دا اگر دا پارا اگر با پا ہر سکے اقتداء پچا پوری کئی پا محمد رسول اللہ پوری محمد رسول اللہ پا طول عمر کی چرتا پوخ کور نو جوڑ کلے نی صحابو تا دی تعلیم ور کلے ہو حدیث کی راغلی چکل نبی علیہ السلام کور نہ رہو تو چاہیے کوٹے جوڑا کرے مزیدار کوٹے جوڑا کرے بنگلے جوڑا کرے وزال داغ زمانے سے پخا بنگلہ نہ ہو بیا ہم داغ زمانے جو نور خل کو نہ مزیدار آو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چی دا بنگلہ ول دا چارا دا پلانکی دا ہاں دا پلانکی بنگلہ دا بیر تو واپس راگے سلے راگے نبی علیہ السلام تے السلام علیکم نبی علیہ السلام تے سلام وانخس مخیتی والا تو پوسی اوکو نبی علیہ السلام ولی خفر زمان چانے تو پوسو کو ویل ستا کوری دلی دے ستا بنگلے لی دلی دا اگر بنگلے چکلے لی دلی دا نبی علیہ السلام تو پوسو کو ویل دار چا بنگلے دا منگو تو ویل چرا دا پا خواہ زمان نبی علیہ السلام پا دے مخوارا راغے بنگلے دا خاور دا زمکی سر یو دیکھ لدا اور بی راغے نبی علیہ السلام تے سلامو کہ نبی علیہ السلام تے سلام آگا زمان مقصد دارے رو دو اقتداگانی یا دی وسو اکی چی تر جن ہر یو لمحہ تیرے ہر یو سکن تیرے ساد جن چی سکار تیرے گی سوچ وکا پا محمد الرسول اللہ پوری دی اقتدا کرے دا اکی دا بلچا پا قدم دے قدمی کھو دے رے نبی علیہ السلام و سلام دا جن طول عمر پا دے بنگلو پا دے کورنو پا جوڑا ولو کی نو تیر کرے حدیث کی راغلی دا انسان نبا دا قیامت پورس بانے دا ہر شی اجر دا ہر خرچے اجر بہت ملے خوچے پڑے کور بانے چرے کم کشرت خرچہ وقت للا اگر چرے ضرورت موافق روا خدا یا ساتر دے اجر گرے تالا سارب ندر کئی گرے بیا چلا دا ضرورت نا پغیر وی دا یا ساتا ستا دو کوٹو تا ضرورت تے دریم جوڑے دا بجے دا قیامت پورز بانے پڑے سک دا پاسا پرتائی ستا نبی دا شکار نو کرے ستا نبی دا دنیا دا جن دا تیرا ولد پارا صحیح حدیث کی راگلی یو زلی عمر بن الخطاب راگے نبی علیہ السلام تے فرمائی لے نبی علیہ السلام ابدقی سر پا بخاری کی دا حدیث راگلے نبی علیہ السلام دا سی تکیا والی وا عمر راگے نبی علیہ السلام سر خبری شروع کلی اولی چی دا نبی علیہ السلام کوٹا ولی دا نبی علیہ السلام پا کوٹا کی سوا دا یو سو سرمونو نا ایسا نو سو اسلان دی دا نبی علیہ السلام اسی کٹو خالی دا بسترینا نبی علیہ السلام دا حالی چی ولی دو عمرو تاول ویل یا رسول اللہ گورا دا کافران تا سر و روم باچاہان چی دی دا اگر کافران و سر چمر مالون و سر اشتا سر ایسا نشترے اللہ تا بدے لگا دعا کلی وے چی اللہ را بانے لگا پر آخیر آوستے وے نبی علیہ السلام تکیا لگا ولی و نیخ کے ناستو عمر توئی افی شکین انتا یبن الفطاب دا قیمت پو بارکی دا شک پیدا شوے دا سی معلومی گی چیتا زمانا دی خبر و معلومات کیا ما تا دی خبر و ترغیب را کے دا چی دا چار دی دنیا سوشی زد دی دنیا دا پار زما مثال نبی علیہ السلام وی زما مثال دے یو مسافر مثال دے لکہ دی ویونی دلان دے یو سلک سات دمو کی او چی لک سات وقت کیر کی بس بے پخ پلا مخزی مسافر چی دو ونی دلان دے زان لک کوٹا جوڑای خلق دسے مسافر تا قمقل وی عرض داری رنو زان تلک سو چوکا پچا پور اختیاری کریا دغا علم حاتم ناشنا وی دا قصے چی کلا وکلا مقاتل رحمه اللہ چی محمد ابن مقاتل چی دا خبر دا دنو آوری دا سخ بیمار
چې دې سلیمه ته څومره عجیبه خبره وکړه دې خو زه حیرانه کړمه دسې ورته پاکه مخامخ یې ورته داسې خبره وکړه ویل ته په دې ابادۍ کې چې د خښتې نه دې جوړه کړې ده دا دې د سیمټو نه جوړه کړې ده اقتدیتا بفرعون و نمرودا فانه اول ما اول من اول من بنا من الاجر والجس اولنۍ ابادي د پخې خښتې نه او د سیمټو نه دا فرعون او نمرود جوړه کړې وه ستا که او زما دا سوشي چې اقتدار ګنې صرف دې ته وایي چې صرف په مانځه کې نه دغه عالم ته چا ویلې حاتم ته چې دلته یو بل مولي شیر دی تنافسي رحمه الله دام یو لوی عالم و ویل د هغه خواله کرکته نه د هغه کور د دې نه لاغت دی خو د هغه سره هم دنیا ډېر شی ورته دی چې کله د هغه خواله لاړ کور ته چې ورننوستو ناشنا خبره یې ورته وکړه ویل مولی صاحب قاضی صاحب شیخ صاحب زه نه یو عجمی سړی یم عجمی عربي راته سمه نه راځي زه د دین اسلام نه داسې پوره نه یم خبر خو زه که ته ماته د دې او دا څه چل وښیې د مانځه چې سړی د شروع کولو نه مخکې څه کوي د دې لږ چل راته وښیې نو ډېره به خیر هغه خپل خادم ته ویلې ویلې اوبه راوړه ویل چې دې سړي ته زه د اوداسه چل وکړم هغه غریب سوچ دا وایي چې رشتې دا د اوداسه د چل دپاره راغلی اوبې یې راوړلې اودس یې وکړو هر یو اندام ته درې درې ځلې اوبه راچلې او بیا یې ورته دا ویلې چې د اوداسه طریقه دا ده په دې طریقه باندې به اودس کړي حاتم وایي وې ما ورته ویلې چې قاضي صاحب شیخ صاحب لږ غوندې صبر وکړه زه د اودس ستا په مخکې لږ بېرته کومه چې سم یې کومه خو ران یې کوم وایي ما داسې کار وکړ چې دا څنګلې مې کله انځلې د درې ځلو په ځای باندې مې ورته په څلورم ځل اوبه راچلې وایي ما ته یې ویلې چې اسراف ته دا اودس دې غلط وکړو دا دې اسراف وکړو درې ځلې اوبه په کار وې څلورم ځل اوبه نه وې په کار وایي ما ورته ویل ښه ما په دې یو اوبو باندې اسراف وکړو ویل او ته اسراف وکړو وایي ما ورته ویلې چ اسرفتو فی کف واحده ما یو بزیت استعمال کړی یو لاس او بز مصرف شوما ما اسراف کو وان ته فی هاذا کله لم تصرف تا دسی بلډینګ جوړ کړی ری تا دسی کور جوړ کړی تا په دې کور کې دسی قاشیشی لګیدلې په دې کې ته مصرف نی قاضی کې باز په یو لاس او بو پار چول کې زه مصرف شوما یوازې دا خبره سوچ مه کوه دې خبره باندې ځان پی پیکه پرې خبر باندې چې دا خبره یاد ساته ځان ترې فکر وکړه ته په چا پورې اقتدا کې ستا دا ژوند نن سبا په ټول عرص کې په څه طریقه باندې چلېږي پرې خبره باندې ستا په کور کې که ته دا یاد ساته ته نن سګرټ څښې دا یاد ساته تا به په چا پورې په دې کې اقتدا کړې دا سګرټ په ستا دا بچیم سبا څښې دا یاد ساته که ته نسوار کې دا د نسوارو چې څومره ګناه ده تا به تا په دې کې په چا پورې اقتدا کړې دا یاد ساته او دغه اقتدا به ستا بچی په تا پورې کوي د قیامت پورې دا دون دا طریقه به همدقسې روانه وي دا خبره یاد ساته چهار سکے ځان ته کله لږ فکر وکړه ته په چا پورې اقتدا کې په دې هر دا عالم وایي موږ چې کله مدینې ته لاړو مدینې ته وایي ما تپوس وکړه خلکو نه ویل ما ویل چې دا کومه دا د چا مدینه ده وایي خلکو راته ویلې چې دا مدینه الرسول صلی الله علیه وسلم دا د رسول الله مدینه ده د رسول الله ښار دی مدینه منوره ده ویل ما ویل چې دا د مدینه د رسول الله مدینه ویل او ویل ما خلکو ته ویلې چې ما ته د رسول الله هغه بنګله راوښی وایي چې زه پکې یو دوه رکاته مونځ وکړم ځکه مدینه په هغه وخت کې هم ټولې بنګلې بنګلې شوې وه اوس خو ټوله مدینه بنګله بنګله ده اوس خو هر دې مدینه څه کې د غرونو سرونه هم بنګلې بنګلې دي وایي ما چې ته دا خبره وکړه وی هغو راته ویلې چې د رسول الله کور خو بنګله نه وه د رسول الله کور خو خوار عاجزه کور د ځمکې سره بیخي دومره وه عایشه فرمایي دومره دا حدیث ته عایشې نه معلومیږي دومره وه چې د انسان دا قد نه لږ غوندې چوته وه بس
ویلوی ما ته ویل چې خضر رسول الله په کور چې داغه بنگله نه وا دا د صحابه یو کور راته وخی وی داغه یو بنگله را داغو یو بنگله چې داغه په کور داغو صحابه په یو بنگله کې زمونږ وکم ویل چې نه د صحابه کورونه هم داسې بنگله نه وی داغه هم واړه واړه کورونه او د خاورې کورونه وو. ما ویل چې ښه نو دا خو بیا ماته مدینة رسول نه ښکارېږي، دا خو ماته بیا مدینة فرعون ښکارېږي. وی دا خبره چې ما وکړله د هغه زمانې چې کوم بادشاه واغلی زه بوتلم. وی بادشاه ویلې دا څنګه خبره دې وکړه د رسول الله مدینې ته دې؟ وی چې زه بادشاه مخې ته کېنولم ما بادشاه ته ویلې قاریږمه زه عجمي سړی یم زه ځان پوه کوم. ما خو قرآن کې دا آیات اورېدلې دی، په قرآن کې الله یو خبره کوي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة. د الله په نبی کې یو ښایسته نمونه او اقتدا ده. ما چې دا منګلي ولیدلې ستاسو، ما ویل تاسو به د رسول الله په اقتدا باندې اقتدا کړې، د هغه په طریقه به چلېدلې وای. دا دومره بنګلې چې تاسو جوړ کړې زما په ذهن کې دا وه. ما ویل چې هغه به هم داسې بنګلې جوړې کړې وې. ځکه دا قرآن کې آیات داسې دی، تاسو دا بنګلې ولې جوړې کړې؟ هغه بادشاه چې چې دا خبرې واورېده پوه شو. پرې زما مقصد داری رو هر یو شي ته دې نن سوچ وکړه. ستا نبی چې کله دا ټول عمر تیر کړی دی، ته کله سوچ وکړه ستا د نبی نه چرته تهجد پاتې شوي دي؟ ستا نبی به ټوله شپه خپل رب ته ولاړ و، ستا نبی به ټوله شپه جرا کوله، ستا نبی به خپل رب ته د سترګو نه اوښکې بهیدلې، ستا نبی به خپل رب ته دعا کوله یا الله په دې امت باندې عذاب مه رالېږه، ستا نبی به ټوله شپه قرآن تلاوت کولو. ته کله سوچ وکړه ته په چا پورې په دې خبره کې روانې چې د ماخوستن نه د سهاره پورې فیسبوک ګوره او یا دغه نیټ ګوره او یا نور د حرامي توب چې څومره اسباب دي دا ګوره، او سهار چې د جمعې ټیم راشي ته قلارې د شیطان په شانته د مردارې په شانته په کور کې دغسې پروت یې. ته کله سوچ وکړه ته په دې کې په چا پورې روانې؟ ستا نبی په ټول عمر کې چرته پردی ښځې ته کتلی وو؟ ته چې نن په فیسبوک کې یا په بل ځای کې دې بې حیا تصویرونو ته ګورې، دې خپل عمل ته دې سوچ وکړه ته په چا پسې روانې پر خپل عمل کې؟ قرآن کریم کې فرمایي الله فرعون د ځینې خلکو مقصدا و چې کله د قیامت ورځ راشي یقدم قومه یوم القیامه فاوردهم النار وبئس الورد المورود. الله وایي فرعون به د خپل قوم مشر وي د قیامت ورځ، هغه به مخکې روان وي او قوم به یې پسې ورپسې، او څنګه چې فرعون جهنم مین ته ورسي همداسې به قوم ورپسې پاوه. ته چې نن کومه یو ګناه کې کله د ځان ته سوچ وکړه ته په چا پورې په دې ګناه کې اختراع کې؟ ستا دا ګناه به ستا بچی هم کوي. یاد ساته دا خبره، یاد ساته سیده. تا شپاړسم کړی، تا شلم کړی دی، تا ایم ای کړی، تا هر یو ډیګري چې حاصله کړې ده، دا اول دې ته سوچ وکړه ستا دا ډیګري چې وه محمد رسول الله شپاړسم پاس کړی و یا یې شلم پاس کړی و یا محمد رسول الله ایم ای کړی و یا ایم بی ای یا څه شی کړی و، اول دې ته سوچ وکړه. تو خو ځان ته مسلمان وې، تو خو ځان ته مؤمن وې. ستا نبی له ټولو نه اول وحي ورته دا شی وه اقرا بسم ربک الذی خلق قرآن ولولا. ستا نبی ته الله په ځای په ځای دا خبره کړې وه د ټولو اول زما نبی دی خلقو ته زما دا کتاب وښیوه. ستا نبی چا ته کم د شپاړه سماو یا د انګلیش کتاب ویلی و؟ هغه دې ویلې اول سوچ وکړه، اول دی قرآن یاد دی که نه دی یاد؟ ته چې هغه طرف ته دومره مایله شوې ته په چا پورې په دې کې اقتدا کې؟ دې خپل عمل ته دې لږ سوچ وکړه. زما د دې خبرې دا مقصد نه دی چې ګنې دا به بیخي حرام وي. سیده کوا ته خو ځان ته مسلمان هم وې که ته خو ځان ته مؤمن هم وې؟ تو خو په دې قرآن باندې ایمان هم لري، تا د دې قرآن سره څومره تعلق دی؟ ته د قرآن نه څومره مطالعه ورکړې د دې لپاره؟ ته د قرآن تلاوت څومره کې؟ ته په دې قرآن باندې مال څومره لګې؟ تا د دې قرآن د حاکمیت دپاره څومره سوچ کړی؟ ته په چا پسې روانې؟ لږ خپل ځوان خپل جون ته دې فکر وکړه. الله په قرآن کې فرمایي زه په دې دا خبره فرمایي، دې خبرې ته دا د ګپ خبره نه ده. کله چې کله ته دا یاد ساته د قیامت ورځ چې راشي، هر څوک چې د چا په قدم باندې رواني دا یاد ساته د قیامت په ورځ چې هغه په کوم طرف ځي په حقه طرف به تم دی ګورې. نن چې خلک دا موجوده سیاست کوي صحیح ده؟ سوچ وکړې تا دا سیاست چا کړی دا اوسنی سیاست؟
او دې کې د قران آیاتونه مو وا د قران تحریفونه هم پکې کوا دا سوچ وکا د دې موجوده سیاست د دې غربي سیاست دا بنیاد انګریز خوره ری مولانا اشرف علي ثانوي رحمه الله فرمایي یہ هر کس و ناکس چې ووټ مانگنا یہ انگریزی بدعت ہے هر یو چانه ووټ غوښتل دا د انګریزانو بدعت دی دوی د قرآن تحریفونه کول په دې باندې پیسې لګول لږ سوچ وکا که د قیامت په ورځ راشي او بیا دې ته عبادت ویل او بیا دې ته د الله بندګي او دې ته نورې خبرې ستا نبی ته کله قرآن وګوره کله حدیث وګوره کله سیرت وګوره کله د صحابو حال وګوره کله د تابعینو حال وګوره کله د امامانو حال وګوره هغوی څرنګه سیاست کړی وو هغوی څرنګه عبادت کړی وو یوازې اقتدا یوازې اقتدا په یو شي کې نه ده څوک چې ځان ته مسلمان وایي هغه به د اول نه تر اخره پورې په هر شي کې اقتدا په چا پورې کوي په محمد رسول الله پورې به کوي زمنګ د پاره الله ناشنا خبره کوي دا آیات چې کوم دی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة دا کوم ما او تا ته خطاب دی دا داود کلمات اقبال یو ناشنا خبره کړې وه ډېره د اثر خبره یې کړې وه چې نن دا مسلمانان چې خوار و زار و ذلیل دی مشہور شعر دے وے اشور ہے دنیا میں کہ ہوئے مسلم نابود پا دنیا کی اشور دے کہ مسلمان ذلیل شو مسلمان خواروزار شو اگر ناشنا خبر کئی وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود یہ وہ مسلم ہے جسے دیکھا کہ شرمائی یہود ستا ناس تا پاستا دا یہودو دا ستا سیاستون دا یہودو دی ستا خیو بدا طول دا یہودو دا مسلمان تا چنن اندو گوری اغلم شرم ورزی چی اسلام دیتا ہوئی عیسی علیہ السلام یو ځل خبره کوله امام غزالی رحم الله وی د دې ځنی مسلمان مثال د ځنی مسلمان چی کنه ځان ته دعوه د اسلام کوي یو خبره د دین منه او بله ما منه دسې ځان وي مثال د ځنی مسلمان دسې وي لکه یو غټه غټه چې د نهر په دې خوله باندې راولیږي دا غټه غټه نه په خپله نه اوبه راکاږي او نه پټي ته اوبه پرېږي د ځنی مسلمان هم دقسې مثال دی بس او د ځنې مسلمان داسې مثال هم دی د ځنې مسلمان داسې مثال هم وي لکه د لیټرین ګډر ظاهره جسن و باطنه نتن ظاهري چې ورته ګوري سیمټ پې لګولی دي خو دننه لیټرین چې وګورې کړه دننه لیټرین د ګندګۍ نه ډک دی دې خبر ته سوچ وکړه ځنې مسلمان په ځان باندې لیبل د اسلام لګولی په ځان باندې لیبل د مسلمان لګولی دی د دعا طریقه او د ټول ژوند د محمد رسول الله د طریقې نه خلاف د ځنې مسلمان مثال مثل القبور د قبرونو مثال دی دا قبر ته چې وګورې ظاهره عامره د قبر دا ظاهري چې وي خلکو په خاورو باندې ښه پټ کړی چا پې د پاسه سیمټ هم لګولی خو دننه په دې قبر کې وداخله عظام الموتا دننه په دې قبر کې د مړي اډوکي وي چې سړی ورته د هیرې نه کتلی هم نشي او بد بی ترې راځي ذکر به یحیی بن معاذ خلکو ته ویل اے خلکو ستاسو قصورکم قصور ستاسو بنگلی ستاسو کورنا قصریه و بیوتکم کسراویه تاسو د کسرا او د کسر په شانته ستاسو چورلۍ د فرعون او د قارون په شانته دي ستاسو جامې د نمرودیانو په شانته دي او ځان ته ته مسلمان وایې چې زه مسلمان یم دا خبر یا ساتل غواړي دا د ضد خبره نه ده دا د عیناد خبره نه ده موږ او تاسو یو کلمه ویلې ده زموږ او ستاسو کلمه داسې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله ما او تا جومات کې به یوازې اقتدا د رسول الله نه کوو ما او تا به په کور کې هم کوو ما او تا به په ملک کې هم کوو ما او تا چې په لاره باندې ځو زما او ستا د نبي طریقه داسې وه په لاره چې تو نو په څه طریقه به ته وو زما او ستا نبي داسې په حدیث کې راغلي چې زما او ستا نبي په ټول عمر کې پردی ښځې له چارته لاس نه دی ورکړی ته کله ځان ته سوچ وکړه چې تا څنګه په دې باندې عمل کړی ته په دې کې په چا پسې روان یې الله فرمایي ما چې هر یو امت کې نبی را لېږلی دی دا هغه ملک غټانو به دا خبره کوله چې انا وجدنا آباءنا علی امه
زمان پلار نکی او دین نوڑے دے من پاک پر روانی اللہ فرمائی چکل دے خلق دو سکار آغا نبی بوتے وی دے ما تاسو تا دیر دے ہدایت خبر لوری چکل آ خلق بدانا فرمانی شروع کلا فانتقمنا منهم فانظر کے پکانا عاقبت المکذبین اللہ وی بے بزما عذاب راگے اللہ دے منگل دے محمد رسول اللہ پنقش قدم بانی دے پورا اقتداء کول توفیق راکی دے زمانے کی چی سمرا انگریزی بدعاتی سمرا غیر شرعی طریقی دے اللہ دے منگل آغا طریقون وساتی دے محمد رسول اللہ دے آغا طریقو من و محبت دے اللہ زمان پزنون کی واچی اللہ دے شیطان دے ہر طریقین زمان حفاظت کی واقولو قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.